أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ټول راو برده ده 11 اکتوبر د پښتنو قومي لوی جرګه مبارک شي نن ډیره د خوشحالۍ ورځ ده خو د بدقسمتۍ نه زه د اپر دیر او د لور دیر د کیم سره ولاړ یم ډیر مشران ناغلی دي د لور دیرو خو د بدقسمتۍ نه د اپر دیر یو مشر هم نشته چې دلته مونږ سره په کیم کې ناست دی دیو صرف او صرف دې ته تیار دي چې لاړ شي په جرګه کې په مړو باندې پیسې واخلي په دې باندې واخلي چې په کوم ځای کې پیسې نه وي هغه ځای ته د اپر دیر یو مشر هم نه ځي دا دا زمونږ ډیره غټه بدقسمتي ده او دا زمونږ ډیر د شرم مقام دی ټولو کیمپونو ته چې ورشي نو په هغې کې د هرې قبیلې د هر یو مشر راغلی دی او ناست دی زمونږ د اپر دیر په کیم کې یو مشر زمونږ نشته دیو صرف وانو دانو ته ناست دي او صرف شوړو ته ناست دي چې په کوم ځای کې پکې سرکړې غوښې خوړلې کېږي دیو صرف هغو جرګو ته ځي چې په کوم ځای کې د مظلوم ولس خبره کېږي هغې ځای ته یو سړی هم نه ځي دا زمونږ د دیر د مشرانو نه دی په مخ څبیړې دي دا ډېره د بدقسمتۍ خبره ده زمونږ چې زمونږ د اپر دیر نمایندګي دلته څوک نه کوي او مونږ دلته کې ناست یو په کیم کې انشاءالله تعالی دا زه دې ټول اپر دیر ته د ټولو پښتنو ته ډاډګیرنه ورکوم چې ان شاء الله تعالی د پښتنو جرګه کدا په هر ځای کې وي چې دا په کابل کې ولې دی ان شاء الله تعالی مونږ ورته ځو تاسو مې سکیږئ نه ان شاء الله تعالی مونږ در سره څنګه سم شو